او د زمانې ټګي چې زور راکړي زر راته خپل اخلاص پیغور راکړي وخت زما سره حساب نه کوي وخت زما د مینې پور راکړي که د دې خلکو په ما لاس برشي والله که خپله برخه ګور راکړي که د دې خلکو په ما لاس برشي والله که خپله برخه ګور راکړي قسمت دې دومره مهربانه شي بس چې د یو چا په زړه کې کور راکړي او داسې څوک نشته دی عبید ملنګه چې مې خاموشه ژوند له شور راکړي او خو داسې دی چې او خو ما ویلی مو بهرل دی کې ما ووایه نو اوس په بار بیا راغلی تنهایي مې را سره ده او تیاره ده تنهایي مې را سره ده او تیاره ده د هجران توره تیره ده او تیاره ده بوږنونکي اوازونه ترې راخیږي زړه مې ورانه دیره ده او تیاره ده په دې ښار کې د وحشت جاګیرداري ده په ذهنونو کې تیاره ده او تیاره ده 3 بجې دي نیمه شپه ده او زه ویښ یم ستا په یاد کې شوګیره ده او تیاره ده وحشي ښار دی زه پنکار یم توره شپه ده زما سر ته خطره ده او تیاره ده وحشي ښار دی زه پنکار یم توره شپه ده زما سر ته خطره ده او تیاره ده او چې شپه پخه شوه اوښکې خاموشي مې په رګونو کې خوره ده او تیاره ده عبید جانه زه ارام په بیه اخلم د ګولو خوب مې اسره ده او تیاره ده بس دی وایي د محبت علمبردار خلک د ګوتو په شمار دلته ګیدي دغه د کار خلک د ګوتو په شمار د نفرتونو پیروکار خلک آرې خریدي په زمانه کې وفادار خلک د ګوتو په شمار او جی او جناب له به د خلک په خاخو اوړي خو راځي سخته کې په کار خلک د ګوتو په شمار جی او جناب له به د خلک په خاخو اوړي خو راځي سخته کې په کار خلک د ګوتو په شمار عبید ملنګ ستړی شوی یم دنیا مې چاڼ کړه زما د مینې د معیار خلک د ګوتو په شمار په هنر او په څه چل یې راله وران که د جنت غوندې کابل یې راله وران که ګلدرې مې د وطن مقتل شوې د میړانې هر سنګر یې راله وران که عجب خانه پیرنګې او مغول یو شو ته راپاسه تور اوربل یې راله وران که عجب خانه پیرنګې او مغول یو شو ته راپاسه تور اوربل یې راله وران که زړه مې هم والله چاودو ته قابو شوی درد قاتل دی څو ځلې یې راله وران که جنګ بېواره مې په فکر کې د سولې یو تصویر مکمل یې راله وران که شعر د غمه خالي نه شوه عبید جانه والله خوند د هر غزل یې راله وران که ډېره مننه